به ادامه برنامه آغاز روز با من مرسل منصوری خوش آمده. در این بخش برنامه آقای سید جان قاضی زاده متخصص امور داخله با ما هستند تا در مورد چگونگی وضعیت بهداشتی کودکان در فصل سرما بحث و گفتگو داشته باشیم. کودکان بیشتر در فصل زمستان با امراض سینه و بغل روبرو می شوند. آقای قاضی زاده سلام، وقت شما بخیر. می شود این مورد بر ما بگویند که خانواده ها باید چه کاری انجام بدهند تا کودکان کمتر به بیماری های زمستانی روبرو شوند؟ از ما سلامونه تاسو ته او البته ګرانو تخنیکی همکاران ته ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. بیا هم مننه چې موږ ته مو دعوت راکړو تر څو وشو کولی چې د ژمي د موسم په راتګ سره وشو کولی چې ټولې هغه ناروغۍ چې په اطفالو یا کوچنیانو کې ډېرې زیاتې لیدل کېږي په هغې باندې خبرې اترې ولرو. دا چې په د ژمي د موسم په راتګ سره کومه ناروغۍ ډېرې زیاتې لیدل کېږي یا کوم داسې ستونزې دي چې په اطفالو کې ډېرې زیاتې منځته راځي، د هغې څخه د مخنیوي د حل لارې پیدا کړو، څوک تر څو دغه ماشومان په دغه ناروغۍ باندې اخته نه شي. ولې کوچنیان په دغه موسم کې ډېر زیات په دغه ناروغۍ باندې اخته کېږي، په دې باندې مې خبرې اترې ولرو. دا چې کوچنیان د ژمي په موسم کې کوم داسې زیاتې ستونزې لیدل کېږي په هغې باندې به یو په یو باندې داسې خبرې وکړو چې اول موږ یادونه وکړو چې ریزش په کوچنیانو کې ډېر زیات لیدل کېږي. همدارنګه د هغې څخه وروسته که چیرې ریزش یا کمنکول چې ورته وایي، د هغې پسې په دویم قدم کې ټرانسلایټس یا د ستوني درد ډېر زیات لیدل کېږي. که چیرې د ستوني درد تداوي نه شي، ماشوم ته سینه بغل پیدا کېږي یا نمونیا چې موږ ورته وایو، چې د نمونیا په باره کې به یا سینه بغل په باره کې به وغږیږو چې څه وکړو. همدارنګه که چیرې سینه بغل تداوي نه شي، نو پیشرفته شي، نو بیا نور داسې ستونزې ورسره پیدا کېږي چې موږ ورته میننجیت وایو، همدارنګه د سنوزیت ناروغۍ پیدا کېږي. په دې ټولو باندې به یو په یو وغږیږو. دا چې د ژمي د موسم په راتګ سره تر څو وشو کولی چې دغه ناروغۍ منځته را نه شي، نو په ابتدا کې باید موږ تاسو ګورو چې ماشومان یا د ژمي د موسم په راتګ سره سهار د خوانه او همدارنګه د مازیګر د خوانه هوا ډېره سړه وي، میندو ته پلرونو ته پکار دي چې کوچنیان یو څه پټ کړي. په دې معنی چې لږ څه ډبل کالي ور واغوندي، سهار د خوانه لږ څه یو جمپر واسکټ یو څه ور واچوي، یعنی ماشوم ته واغوندي. مکتب ته لیږي باید لږ څه داسې حالت سره ولیږي چې په موټر کې ولیږي، په بایسیکل لاړ نه شي. او د مازدیګر د خوانه هم خپل کوچنیان د کوټو څخه بیرون پرې نه دي، او که چیرې بیرون ووځي نو یو جمپر یو کورتۍ او داسې نور شیان باید دوی واغوندي. دا چې کمنکول ریزش څه شی دی، تانسلیت څه شی دی، یا سینه بغل څه شی دی، یو په یو باندې به انشاءالله خبرې اترې ولرو. کوم غذایي رژیم باید وخوړل شي، په دې باندې به خبرې اترې ولرو انشاءالله. بله آقای قاضی زاده، چه فکر میکنید که چقدر کودکان تا سنین چند سال یا زیر سنین کدام میتونند که به ویروس کرونا مبتلا شوند و خانواده ها چگونه ای را تفکیک بکنند که حالا کودک مبتلا شده به سرماخوردگی آیا بیماری کرونا هست یا بیماری های فصلی؟ ډېر ښه ټکي ته مې اشاره وکړه. لکه څنګه چې د ژمي د موسم په راتګ سره د ویروسونو د رشد نمو دپاره زمینه ډېره زیاته مساعده وي، نو د دې دپاره باید موږ پوه شو چې آیا دا د کرونا ناروغۍ ده او یا دا چې مثلا د کمنکول ریزش دی یا سینه بغل دی یا سنوزیت یا د ستوني درد یا ټانسلیټ چې موږ ورته وایو دغه ناروغۍ ده. دې سره موږ نشو کولی چې ووایو چې آیا دا د کرونا ناروغۍ ده او یا دا چې د سینه بغل ناروغۍ ده، ځکه چې ټول هغه اعراض او علائم چې د کرونا ناروغۍ کې لیدل کېږي په دغه ټولو دغه ناروغۍ کې چې ما یادونه وکړه لیدل کېږي. دا چې تاسو سوال وکړه چې تر څم کوم سینه پورې ماشومان په دغه ناروغۍ مبتلا کېږي، یعنی د دې سوال جواب دا دی چې کوچنیان ټول په دغه ناروغۍ باندې مبتلا کېږي، خو مړینه کچه چې ده د یو کلنۍ څخه البته ډېره کمه ده، چې صرف یوه واقعیه تر اوسه پورې موږ چې لیدلې ده چې د یو کال نه کم عمر کې چې هغه هم په ساوت افریقا کې یا جنوبي افریقا چې موږ ورته وایو هلته یوه واقعیه ثبت شوې ده. د یو کلنۍ نه پورته تر اوولس کلنۍ پورې چې ماشومان یا کوچنیان یادېږي، دا ټول امکان لري چې په کرونا ناروغۍ باندې مبتلا شي. یعنی په دې معنی دا ماشومان کېدای شي ټوخی ولري، کېدای شي دغه ماشومان سردردي ولري، تبه ولري، کېدای شي چې د عادي زکام یا ریزش څخه یا د تبې څخه نیولې او همدارنګه تر شدید سینه بغل پورې اعراض او علائم ورکړي. خو د مړینې کچه په اطفالو کې ډېره کمه ده، څرنګه چې د دوی مدافعوي قوت لوړ دی او د دې په مکروب په مقابل کې تخریبات البته د دوی په بدن کې کم دی، د مړینې کچه پکې کم لیدل کېږي. دا چې موږ یادونه کوو چې کمنکول یا ریزش یا پرنجه کول، نو دې ته موږ کرونا نشو ویلی. کرونا خپل خاص علائم لري چې د هغې د جملې څخه موږ یادونه وکړه چې شدید سردردي، شدید تبه، شدید د ځان درد، ټوخی، همدارنګه
د نفس تنګواله کې چې ډیر زیات پیشرفته شي دغه هغه زرا اراز علائم دي چې په دغه ماشومانو کې کېدې شي ولیدل شي چې په سینې بغل کې هم دغه اراز علائم یا دغه نخې نښانې لیدل کېږي چې موږ تفکیک نشو کولای یعنی فرق مشکل دی. بله آقای قاضی زاده، چه فکر میکنید که کدام یک خطرناکتر است برای کودکان، بیماری سرماخوردگی سینه و بغل یا ویروس کرونا؟ سینه بغل خپل اسیش ته وایي. سینه بغل دې ته وایي چې مثلا کله چې یو میکروب کاغه ویروس وي، بکتریا وي، فنګس وي، چار شی وي، دا زموږ د کوچنیانو تنفسي سیستم ته داخل شي او هلته رشد نمو وکړي، او د رشد نمو سره مثلا د تنفسي سیستم هغه انساج هغه التهابي کی، په نتیجه کې ماشومانو ته ټوخی، شدید تبه، همدارنګه د نفس یا تنفس زیاتوالی دا پیدا شي، موږ وایو چې دا سینه بغل دی. کچری پیشرفته حالت تلاشی کې دي چې ماشوم د سینې داخلي قسمت چې دا داخلي مثلا دا ډیر زیات مثلا داخل ته زی، کچری بيخي پیشرفته حالت تلاشی نشونډي هم ورسره شنه کیږي. دا چې کورونا ناروغي ورته خطرناک ده یا د سینې بغل ناروغي ورته خطرناک ده، نو دواړه ورته خطرناک دي. مثلا کورونا هم ورته خطرناک ده خو د سینې بغل ناروغي هم خطرناک ده. خو دسی ویل کیږي چې د کورونا د ناروغي د مړینې کچه په اطفالو کې ډیره کمه لیدل کیږي، ډیره کمه ده. خو د سینې بغل ناروغي چې اکثره په نوزادانو کې یا هغه ماشومان چې نوي پیدا کیږي، سمدلاسه وینه میکروبي کوي، چې وینه میکروبي کړله په نتیجه کې د وینې د میکروبي کېدو د وجې د مړینې کچه په اطفالو کې تقریبا 15% د 15 نه تر 15% کوچنیان په دغه ناروغۍ د وجې مړ کیږي. نو ښه خبره دا ده چې که چیرې داسې حالت موږ ګورو چې زموږ ماشومان ټوخی پیدا کوي، شدیده تبه پیدا کوي، په دې سره یې تنفس تعداد زیاتیږي، زر زر ساه اخلي، او همدارنګه شونډې شنې کیږي، یا مثلا شودې نشي خوړلی، خوراک نشي کولی، عاجل باید موږ د کوچنیانو متخصص ډاکټر ته دغه ماشوم ویسو یا د اطفالو ډاکټر ته ویسو تر څو هغه وګوري چې آیا دغه د کورونا ناروغۍ ده او یا دا چې دا د سینه بغل ناروغۍ ده، بستر کې او یا دا چې بیرته کور ته ولیږي او هغه ورته خاصه درملنه ورته صورت ونیسي. که چیرې درملنه په کور کې وکړو، امکان لري چې ماشوم د ناروغۍ پیشرفته حالت غوره کړي او د مړینې سبب وګرځي. بله، چه فکر میکنید که به چه تعداد از کودکان یا نوزادان در افغانستان واکسین کرونا تطبیق میشه؟ در کوم ځای چې زه د کرونا واکسین په اړه معلومات لرم، د کرونا واکسین تقریبا ډیر زیات، البته کمپنی دي سیدي چې د کرونا واکسین باندې کار کوي، چې د هغې د جملې څخه صرف نهه کمپنۍ هغه آخري مرحلې ته رسېدلې دي چې درېیمه مرحله ده. د واکسین د جوړېدو دپاره تقریبا څلور مرحلې دي: صفر مرحله، یوه اوله مرحله، دویمه مرحله او درېیمه مرحله. یعنی دریم او دغه ټول پړاوونه یا دغه ټول سټیپس چې دي اکثره تقریبا 10 کاله وخت نیسي. څرنګه چې د کرونا ناروغۍ یو جدي حالت اختیار کړی دی، نو نړیوال صحي سازمان چې دی یا روغتیایي سازمان چې دی دغه کمپنۍ ته اجازه ورکړې ده چې څومره زر کولی شي واکسین تولید کړي. نو نهه داسې کمپنۍ دي چې هغه آخري پړاو یا آخري مرحلې ته رسېدلې دي. نو واکسین اوس چا ته ورکول کیږي؟ په ټوله نړۍ کې داسې ویل کیږي چې د WHO به صرف هغه کسانو ته واکسین ورکوي، یعنی د هر هیواد یا د هر ملک 40% وګړو ته به واکسین ورکوي، ټولو ته واکسین دوی نشي ورکولی. مثلا افغانستان کې موږ وایو چې 15 میلیونه یا 40 میلیونه نفوس دی یا 10 میلیونه نفوس دی، د دې به 40% نفوس ته واکسین ورکول کیږي. همدارنګه د نورو هیوادونو هم د دغه واکسین دپاره که چیرې دوی پیشنهاد کړی، نو 40% وګړو ته واکسین ورکول کیږي، د دې نه زیات نه ورکول کیږي. دا چې کوچنیانو ته به څومره واکسین ورکول کیږي، نو دا خو بعدی خبره ده. څرنګه چې قوت او دغه سیر په اطفالو کې خفیف دی، فکر نه کوم چې کوچنیانو ته واکسین ډیر زیات ورکړي. هغه کسان ته به واکسین لومړی قدم کې ورکول کیږي چې هغوی های ریسک دي، د خطر علائم ولري، د خطر ناروغۍ ولري. مثلا څوک؟ هغه ماشومان چې د ګردو تکلیف ولري، هغه ماشومان چې د فشار تکلیف ولري، هغه ماشومان چې کم خونی ولري، هغه ماشومان چې د زړه تکلیف ولري، او هغه ماشومان چې سرطانی امراض ناروغي ولري، نو یا داسې ناروغي ولري چې په هغه کې معافیت ټیټ وي، نو هغه ماشومان ته په لومړیتوب یعنی په اول قدم کې هغوی ته واکسین ورکول کیږي، نسبت هغه ماشومان ته چې هغوی روغ دي. دا چې په کومه فیصدي، نو دا معلومه نه ده. بله، چقدر تطبیق واکسین سرماخوردگی یا واکسین آنفولانزا میتونه که جلوگیری بکنه از مصاب شدن به ویروس کرونا یا اینکه شخص سالم نگه بداره؟ تاسو ډیر ښه ټکی ته اشاره وکړه، یعنی په دې معنی چې د انفلوئنزا یا د کامن کولډ یا د ریزش واکسین
یعنی ماشومان ته وشي که ونشي، یعنی دغه څومره کولی شي د کورونا ناروغۍ څخه مثلا جلوګیري وکړي. دلته موږ یوازینی تشخیصي تفریقي یا مثلا موږ کولی شو چې ووایو چې ماشومان څنګه وساتو د کورونا ناروغۍ څخه یا د ریزش ناروغۍ څخه، یعنی دغه د کامن کول یا د انفلوئنزا واکسین ماشومان ته چې کیږي په دې سره به دوی د دغه ویروس څخه په امان کې پاتې کیږي. که چیرې بیا دوی د دغه ویروس سره معافیت حاصل کړه، د ریزش البته د انفلوئنزا یا د دغو نورو کامن کول ناروغۍ سره معافیت لاسته راوړه، او بیا هم دوی په یو داسې ناروغۍ باندې اخته کیږي چې هغه شدیده تبه ولري، ټوخی ولري، ریزش ولري، مثلا د پوزې راځي یا مثلا نفس تنګي پیدا کوي. موږ باید حتماً کورونا ناروغۍ ته فکر وکړو، ځکه چې موږ ورته واکسین کړی دی، د انفلوئنزا واکسین کړی، خو د کورونا واکسین هم نه دی کړی. کورونا واکسین چون نشته، نو د انفلوئنزا واکسین حتماً ضرور دی چې ماشومانو ته، څه چې لویانو ته هم باید وشي، تر څو موږ د دغه ناروغۍ څخه ځان وساتو. او که چیرې کورونا راځي، نو هغه به مثلا په اسانه سره مثلا تشخیص او تداوي شي. بله، با چه تعداد متخصصین بیماری سینه و بغل یا تداوی امراض سینه و بغل در افغانستان وجود داره؟ آیا در این بخش کمبودات هم هست یا نه؟ نو فکر کوم چې په دې برخه کې به تاسو ته د عامې روغتیا وزارت دا سوال ښه جواب کړي. خو بیا هم زه ډېر زیات خوشحاله یم چې زموږ هېواد ډېر پیاوړي تکړه متخصصین لري د اطفالو په برخه کې، په لویانو برخه کې ښه تکړه متخصصین لري. او دغه ناروغۍ څرنګه چې زموږ په هېواد کې صحیح مهار لکه څنګه وایي، موږ صحیح هغه لاکډاون یا قرنطین مراد نه کړ، نو په دې سره ټولو خلکو دغه ناروغۍ تېره کړله او یو معافیت یې لاسته راوړه. معافیت یې لاسته راوړه، اوس صرف هغه کسان پاتې دي چې هغوی ډېر زیات قرنطین مراد کړی او هغوی به هم مبتلا کېږي، هغوی به هم معافیت لاسته راوړي. خو دا چې متخصصین څومره تعداد سره دي او څومره مثلا په دغه برخه کې کار کوي، په دې برخه کې زه خاص معلومات نه لرم. خو بیا هم یعنی شکر دی د پخوانه موږ ډېر خوشي یو، یعنی فوق تخصص متخصصین او همدارنګه نور ډاکټر صاحبان په مختلفو برخو کې ډېر تکړه کسان لرو، یعنی ډېر زیات شکر گزار یو. بله، در بعضی موارد دکتران در برابر بیماران به ویژه اطفال از مردم شنیده میشه که بی تفاوتی اختیار میکنن و به سر وقت بر از اونا رسیدگی نمیکنن، داروهایی که نیاز است بر از اونا درست داده نمیشه. شما این مورد تایید میکنین یا چرا اصلا این گونه است؟ زه خپله مثلا مختلف شبخانو کې د کابل په مرکزی شبخانو کې میکار کړی دی، یعنی په مختلف علی آباد کې میکار کړی دی، همدارنګه مثلا ساتفل کې پاتې شوی ما، وزیر اکبر خان کې پاتې شوی ما. نو ستونزه دلته دا ده، د لیسی مریم شبخانه کې پاتې شوی، یعنی ټولو شبخانو کې میکار کړی. خو خبره په دې کې ده چې دا خبره صحیح ده چې مثلا بعضی وخت کې رسیدګي نه کیږي. ولې نه کیږي؟ هغه علت دا دی چې تعداد اکثره خلک، مثلا یو ساتفل روغتون دی که تاسو ورته وګورئ څلور دېرش مثلا د ټولو ولایتونو نه، د افغانستان د ټولو ولایتونو نه مثلا هغې ته ناروغان راوړل کیږي. نو یو روغتون او ټول هېواد، دا خو به مشکله خبرې، یعنی په یو بستر باندې یو مریض اچول کیږي، موږ به په هغې باندې څلور مریض اچول. ولې به ما اچول؟ علت یې دا و چې تعداد به زیات و، مراجعین به زیات و، نو هغې ته بستر به حتما به موږ مریض اچوو. هغه مریض به د بل لرې ولایت نه راغلی و، لغمان نه به راغلی و، یا د لرې کوم بدخشان نه به راغلی و، نو حتما به هغه مریض بستر کول کیږي او بستر کیږي. د بستر شوشو نو د ځای دپاره په یو بستر باندې څلور مریض اچول کیږي. یو ډاکټر باید د ورځې لس مریضه وګوري یا پنځه مریضه وګوري، حال دا چې داسې نه وه، یو ډاکټر به شل مریضه دېرش مریضه کتل. نو په دې سره بعضی وخت کې لوډ یا بیروبار دومره زیات شي چې رسیدګي ډېره کمه شي، یعنی هغه رسیدګي چې هر ماشوم ته وشي ډېره کمه وي، نو د هغې حق بل ماشوم نیسي، بل ماشوم نیسي. دا چې د ژمي د موسم په راتګ سره یو شی به زه زیات کوم چې اکثره د سر دغه ناروغۍ چې ما یادونه وکړه، د ریزش ناروغۍ، د ستوني درد ناروغۍ، د سینه بغل ناروغۍ، د تانسلیت وبکې، د سنوزیت ناروغۍ، دغه ناروغۍ ډېرې زیاتې دي. کوم غذایي رژیم باید ونخوړل شي، کوم وخوړل شي، دغه ټیټ کې ته لږ زه اشاره کوم. هغه غذاګانې چې په ستوني باندې بد تاثیر لري، مثلا موږ وایو چې کیله، همدارنګه موږ وایو چاکلیټ، کاکاو، همدارنګه آیس کریم، او هغه غذاګانې چې ډېرې یخې دي، بازاري جوس، پاپړکونه، هغه پاپړ چې د پاکستان څخه موږ ته راځي، قیماغونه چې د ایران څخه موږ ته راځي، دا باید کوچنیانو ته موږ ورنکړو. ډېر څه شی باید ورکړو؟ یخنی باید ورته ورکړو، شوروا باید ورته ورکړو، سوپ نه باید ډېره زیاته استفاده وکړو، د آش نه باید ماشومانو ته ډېر زیات ورکړو، او لږې ګرم وساتو تر څو دغه ماشومان په دغه ناروغۍ باندې مبتلا نه شي.
نو مطالعات خی چې ار ماشوم د ژمي په موسم پر اتاک سره د شپږ ځلې نه نیولې تر اته ځلې پورې یعنی اته ورې دا په دغه ناروغۍ باندې مبتلا کېږي. راځئ چې د دغه کچه ټیټه کړو، په شفخانو باندې بیروبار کم کړو، تر څو زموږ ماشومان په دغه ناروغۍ باندې مبتلا نه شي او کور و ماشومان مو سالم باشه. بله، با این حرف شما آقای قاضی‌زاده سوال به ذهن میرسه که مواد خوراکی که برای کودکان یا بر همه در عموم ضرر داره، چرا وزارت صحت عامه مانع وارد شدنش یا مانع فروشش در بازار نمیشه تا مردم و کودکان حتی دانش آموزان مکتب از او استفاده نکنند تا به بیماری های گوناگون مبتلا شوند؟ استون زمدل تم داده چې د تجارت وزارت همدارنګ مثلا د عامه روغتیا وزارت باید دغه ټکی ته چې موږ په تلویزیونونو کې، موږ په شفاخانو کې، موږ په مکتبونو کې چې کله موږ تبلیغات لرو، په وار وار یا په میناخانو کې میندو ته وایو چې هغه پاپړ یا هغه مثلا چنچوړ یا هغه مثلا تخریشي مواد چې هغه ټول بې کیفیته دي د پاکستان څخه موږ ته راځي، یا هغه قیماغ یا هغه پنیر یا هغه کوچ چې موږ ته د چې اکثره د جګر ناروغۍ سبب کیږي، اکثره د جګر ناروغۍ سبب کیږي، د ایران څخه موږ ته راځي، د هغې څخه باید جلوګیري وشي. د هغې په مقابل کې باید موږ د خپل د هیواد مڼې ماشوم ته ورکړو، د خپل د هیواد همدارنګه موږ د خپل د هیواد انار باید ماشوم ته ورکړو، د خپل د هیواد انګور باید ماشومان ته ورکړو. ولی بدبختانه د ستاسو د خبرې په تایید د عامې د روغتیا وزارت همدارنګه زموږ د تجارت و البته کوم د اتاقۍ وجارت تجارت چې ورته وایي، دوی باید دغه شیان مکول مختلفو وختونو کې دا باید چک شي چې آیا دغه موثر دي که نه دي موثر، یا هغه جوسونه چې موږ بدبختانه زموږ په هیواد کې هم تولیدیږي چې اکثر یې په ګردو باندې یا بډوډو باندې بد تاثیر لري. ماشومان موږ ته راځي د پښو درد لري، ماشومان موږ ته راځي کمخونه دي، بې اشتیا دي، نارامه دي. علت یې څه شی دی؟ ټول دغه جوسونه، بازاري جوسونه چې په لس روپۍ یو قطۍ ښایسته قطۍ کې ورته جوړ شوي دي، هغه ماشوم ته ورکول کېږي. آیا دغه جوس رښتیا دی؟ نه. په لس روپۍ څنګه ماته یو جوس ته راکوي چې هغه دې ښه ښایسته پیکنګ دي ورته جوړ کړی دی، په هغې دې لیبل لګولی او په منځ کې دې ښه ډک جوس دې ماته راکړ، دا ټول رنګ دي، دا ټول کیمیاوي مواد دي، په جګر باندې بد تاثیر لري، په ګردو باندې بد تاثیر لري. نو هغه د انارو جوس مکمل غټ بوتل موږ تاسو ته په لس روپۍ یا په شل روپۍ د انارو جوس راکوي، ځم هغه اصلي انار دي ماته په پنځوس راکوي، بالکل انار نه دي. هیوادوالو ته یادونه کوم چې ماشومان ترې نه وساتئ تر څو ستاسو ماشومانو جګر خراب نه شي، ګرده خرابه نه شي، د هډوکو مشکل ورته پیدا نه شي، یا نورې ناروغۍ د معافیت د ټیټوالي د وجې د همدغه د وجې ورته پیدا کیږي. نو د عامې روغتیا وزارت او اتاقۍ تجارت په دې کې کم راغلی دی، باید جدي پاملرنه ورته وکړي. بله، تشکر از شما که در این بحث با ما بودین. موفق باشین. من نکور مدن، الله میزاتو که تا لحظات بعد آغاز روز ادامه خواهد داشت.